محمد خان تاسو مردان سیمې سره تعلق ساتئ. نن چې زموږ په شهیدانو پسې کومې ملنډې کېږي یا 9 مایو شوله یا چې کوم دی په 24 25 26 باندې ریډ زون ته او دوی ویل احتجاج زموږ جمهوري خښ نه کوم قسم احتجاج څه به وایي د دې صوبې په دغه کردار باندې او دغه پارټۍ په دغه عمل باندې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لیب خان صاحب احتجاجونه یو جمهوري حق دی د هرې پارټۍ. دا درنې دا احتجاجونه موږ هم کړي دي، خو موږ که د دې ځای نه جلوس وکړی لاهور ته تللي یو، اسلام آباد ته تللي یو، موږ یو پوره من طریقه خپل اواز هم پورته کړی دی. موږ نه په سرکاري دفتر ورغلي یو، نه موږ چې د جی ایچ کیو چې کوم دی ټچ کړی ده، خو نه پوهېږو چې دا اوس کوم لعنت شروع دی یا دا ثوابی کې چې څه کېدل بله ورځ او یا په دغه پنجاب ته چې ځینو دا پسځي اول دا وسایل له چا استعمالېږي، بیا په 9 مئی باندې چې ته ځې او په جناوس ورځې او یا چې کوم دی زموږ د فوج تنظیمات دي یا د نور تنظیمات دي سرکاري هغه ته نقصان ورکوي. دا نقصان د چا دی؟ دا زما د قوم نه دی؟ دا د ملک نقصان نه دی؟ آیا یو سیاسي پارټي هغه خپل احتجاج په دې باندې کوي چې زه د سرکاري بلډینګ ته نقصان ورکم؟ زه د خپل قوم مسایلو کې اضافه راولم؟ تر ننه پورې خو موږ دا ونه لیدل چې د دې په سټیج کې اعلان وشو چې یاره موږ هلته کې 2 ارب روپۍ پلانکي پراجیکټ له ورکړی، دې ځای کې هم دلته ورکړی، خو چې کوم ځای کې دي ولاړ دي نو بغیر د کنځلو د سپک میلس نه. او په پنجاب کې که تاسو 9 مئی یا 26 مئی باندې کوم واقعات دي نو زه خو به دا ووایم چې تقریبا هغې کې د پنجاب 5% خلک به هم نو، خو موږ دې ځای کې پښتانه د خیبر پښتونخوا نه روان کړي او داسې تاسو ته وویلی شو چې سرکاري وسایل استعمالېږي. د یو ایم پی ای بچی نه راځي، د یو ایم ایل ای بچی نه راځي، د یو لیډر بچی نه راځي، او زموږ بچي ځي او هغې نه چې کوم دی نو هغه جوړ کړي دي. نو په جیلونو کې چې کله دا مخکې په 26 مئی ونیولي شو، دا 26 تاریخ باندې هغې کې دا داسې خلک او زما د خپل کلي خلک او چې مې ایم پی ای ورته وی چې ضمانت له نه شم تللی، خو چې کله راوځي نو بیا به له چی وکړم چی به په ځای کې وڅښم. دا د ورکر عزت دی؟ بیا هم زموږ خلک نه پوهېږي. باقي زموږ فوج چې دی نو که چېرې زموږ فوج زموږ په کې پی کې په دې خپله صوبه کې نه وی نو هو سکتا ہے چې زموږ دا صوبه نن ختمه وي. فوج چې کومې قربانۍ دې لپاره ورکوي از څوک دی؟ فوج څوک دی؟ زه ورته یو. د چا حفاظت کی؟ زما ستا حفاظت کی. دا دهشتګردي کومه شروع ده، دا کوم لعنت چې نور داسې شروع دی زموږ د بارډرو باندې په یو ځای بل دی، نو حقیقت دا دی چې فوج د هغې مخنیوي کي او فوج هغې سره ارام دی، هغې یې په مخه اخیستي دي. خو افسوس چې زموږ په سیاسي ګوندونو کې سیاسي خلکو کې هم داسې خلک شته چې هغې خلکو سره میلو دي او هغه دي تاسو ته پته چې مخکې کله د دې خلکو ګورنمنټ نو دوی اجازت ورکړه نو په میرانشاه کې او په میرعلي کې به کولو دا خلک ګرځېدل او مشینان او دشکې او لانچرې به ورسره وې په دې بازارونو به ګرځېدل. ما خو داسې حکومت نه لیدلی، ما خو داسې عوام نه لیدلی چې خپل فوج خپل محافظ د دې قام محافظ هغې به سپک میلس کړي. ښه چې د عمل ته کله وپد راځي، د عمل کله ترقي کوي نو دوی درنه کوي. دې کې څه مقاصد دي؟ دا جي وجه بله ده. اصلي کې زه به دا ووایم چې په دې کې پولیټیکل خلک نشته، پولیټیکل مایند خلک میچور خلک په دې کې نشته. ولې که د بار نه یو وفد راځي نو هغې سره به زما او ستا د نورو مشران کیني د ملک، هغې به ورته خپل مسایل بیاني، هغې سره به څه معاهدې کېږي، هغې سره او به زموږ د ملک ترقۍ باعث ګرځي. چونکې دې سره خو هغه شی نشته چې دې په څه طریقه دا خلک او یا د بار نه ځان له سره وړي. نو د دې وجې دې درنې شروع کړي، دې غوبل جوړ کړي چې بار دنیا ته وایي یاره پاکستان کې خلک خوشحال نه، پاکستان خلک ښه خوشحاله دی، خو که دې ظالمانو په ارام پرېښودو. هسې ګڼی نه چې دا د امریکې ایجنټان یا بل چا په ایما باندې دلته کار کوي یا ملک دښمني کوي. نو د دې باره کې خو ښکاره خبره ده چې دا خو ایجنټان د یهودو دي او یهود نه غواړي چې پاکستان ترقي وکړي، مسلمان ترقي وکړي. نو موږ دې خلکو ته دا خواست کړو چې یو مهرباني وکړئ په خپل فوج پسې دا سپک میلس پرېږدئ. دغه زموږ محافظ دي، که فوج نه زموږ
پاکستان به خرابي او چې پاکستانی مونږ به یو او چې پاکستان کلی نو موږ به یو نو چې پاکستان خوشاله پاکستان کې ترقی پاکستان کې پروجیکټونه زمونږ بچي به پروزګاری زمونږ بچي به خوشحالي زمونږ په ملک به امني دا امن او امان مسله هم دغه نه پیدا ده چې دلته کې دي غلط او دی په خپل د امن او امان مخالفت صحیح خو ثوابه جلسې د څنګه ګوریا یا پښتانه د ثوابه لږ ډېر باره پینې کې- شو پښتانه چې هغه د دوی په ډرامو باندې د راغلي ثوابه باره کې خو به زدا وایم خپکیږو بنا ها زماله غرونه به ثوابي واله موري ها نو الته چې کوم مشران یې تقریبا ټول زله د نږدې نه پیژنم د دې سیاسي دغه نه مخکې ځای پیژنم ها نو هغه سوچ نشته هغه ډیلرز دي روزګار والا خلک دي هغه د خپل روزګار په سوچ کې چې موږ خپل پیسې په کومه طریقه ډېرې کو موږ خپل کارخانه په کومه طریقه ډېرې کو خیر دې کله کوم بچي دلیږي خیر دې کله ما صوبه خواريږي اله خوار شي خو چې زه خپل نوم او خپل لغو کوم زما خپل وسایل ډیریږي نو د ثوابه نه کوم خلک زینو د ریس کې وګاډي دي پنجاب ته د سین ډبلیو ګاډي بزي د ایریګیشن ګاډي دي د هیلث ډپارټمنټ ګاډي دي دا سرکاري ګاډي یو سړی داونه لګي چې خپل ګاډي او دا غیر ګاډي پرې دی چې دغه مشران چې کوم په ثوابه کې د خلکو ته هم چې هرورا زمارونو خپکیږي ما یو درمندانه سوال کوم چې تاسو دې ته وای چې تاسو د خپل بچی راولې چې موږ سره په جلوس کې لړ شي ولې دا پاکستانیان نه دي د پاکستان د خیر سوچ کې نړمبه خپل بچی کې هغه کار به لومبه په بل قانون لاګو کوي چې په ځان لومبه لاګو کوي نو چې کله ته په ځان قانون نه لاګو کوي ته خپل بچی نه راو باسه نو زمونږ بچی ولې